رازو بسم الله الرحمن الرحیم نن داغه مهم موضوع باندې کار کو چې تقریبا زیات مهمه ده زبر اسم دلته به لمړی یو ټیبل جوړ کو چې داغه ټیبل مشته یو مشکل مخامخ کی او داغه مشکل د حل لپاره به موږ تاسو کارو ټیبل دا رقم دی زره ته یو ټیبل ځان ترځم یو ټیبل ز سپتمبر د شاګردانو د فارم شاګردانو مناسبتون اعظم نیم داغه رقم کلاس داغه رقم پسې شفت روم نمبر ټیچر او داغه سروسه پسې فیس دا روم نمبر به هم نمبر ټایپ ته واړو او داغه سروسه ډیټ ډیټ ان ټایم دته به ډیفالت والی ورکو چې اوتوماتیک تاریخ پکښ ولیکل سی او داغه سروسه پېټ پیسې ورکړی دی کیا یا سونو به ورکو دا یو ټیبل دی راځم سبته مې د سټوډنټ لیست په نامه سره اوس په دې ټیبل کې زه یو کار کوم شاګردانو سنسر ټاو په دې کې اوسن زرمه سي سنزدار د احمد په نامه سره شاګرد وحید په نامه سره شاګرد فرید په نامه سره شاګرد او داوود په نامه سره یو شاګرد د ټولو کلاس ورډ دی د ټولو کلاس دی ورډ دی او ټولو په اول شفت کې دی د ټول پاس پنځم نمبر روم کې درس وای او د ټولو ټیچر چې دی هغه احمد دی څوک دی احمد او د ټولو پیس دوا ساو دی او ټول پیس ورکړی نه ورکړی هغه بیل مې چا پیس ورکړی چانه دی سم کلاس اوس د سوند څه شته سوند دا د پدې ټیبل کې ځنې داس فیلډونه ستا چې هغه موږ تکراران لیکو چې لیکو تکراران لیکو اوس تاسو ګورئ نوم خدا هر شاګرد فرقی د چا د احمد وي د چا د محمد وي د چا د کریم وي د چا د صبر وي شي وي کلاسونه تاسو ګورئ تقریبا د ډیرو شاګردانو کلاسونه سره یو رقم دی کې دا سي پځنه کلاسونه کې د شروع شاګردان کلاسونه یو پځنه کې د 25 دا کاند د ډیرو شاګردانو کلاسونه یو ډول او د ډیرو شاګردانو شفټونه یو ډول وي مثال 15 شاګردان لا شاګردان شل شاګردان سل شاګردان پورې د ټول شفټونه یو ډول او د ډیرو شاګردانو دغه رقم رو نمبر 34 ټول سیم یو ډول وي نو زه دا سی وایم هم دا خو یو غټ مشکل دی زه دا هر شاګرد بل شاګرد چې سره کوم ته مثال ډول عمران دی بیا ځل ته ورډ لیکم بیا شفټ اول لیکم بیا روم نمبر 15 لیکم بیا ټیچر احمد ورته لیکم او فیس دوا سره ورته لیکم دا یو مشکل دی دا ډاټا تکرار راځي شفټ هم تکرار راځي کلاس هم تکرار راځي روم نمبر هم تکرار راځي او ټیچر هم تکرار راځي یعنی دا هر شی تکراران زه لیکم نو دا زما د ډاټا انچو لپاره څه مغلق چاره منځته کوي یو څه سختي سول یعنی ځکه یو ریکارډ ان سټاومه د یو ریکارډ سره بزت څلور فیلډ تکراران لیکم یعنی هر ور بزت تکرارو نو دا یو غټ تاسو نه سوال نو دې ستونزې د حل لپاره موږ یو کار کوو اوس کزه کار در مخه بزت تاسو ته وایم اوس کزه دار کم کارو کم دا ډاټا ځ 15 ور ما څو ریکارډ ان سټ کړل 15 ریکارډ کزه شل ریکارډ ان سټو کزه شل وار ورډ ولي کم شل وار شفټ ولي کم شل وار روم نمبر 15 ولي کم شل وار ټیچر ولې کوم چې احمد دی پڅلور پیلډ اصل سلور پشل کې دایڅو اتیا یعنی اتیا سلونه بز ډکاو تکراران خو کزه داس وایم وایم زه غواړم چې دغه شی یو بار ولې کوم د مثال په ډول ورډ فرست شفټ روم نمبر 15 او ټیچر احمد یو بار مې ولې کول څو بار مې ولې کول یو بار وایم دغه شل بار نه مندګی دی وکی یعنی بر تقریبا زموج د څو د شپږ او بیا سلونه تکرار مخنیوي وسو څو شپږ او بیا سلونه تکرار مخنیوي کیږي یعنی کزه د اری وسره لیکم د هر ریکارډ سره خو څلور څلور سله دي کزه شل ریکارډ لیکم نو تقریبا ټوټل 80 سله کیږي خو کزه یو واري ولیکم څلور سله میټاکل هغه شپږ او بیا سله ټوټل سبو کړ پریم شو یعنی شپږ او بیا سله مر تکراران لیکل هغه مخنیوي مو وکي یعنی اگر تاسو نه کیږي که سختیږي ډیر اسانه کیږي نو د دې کار د کول لپاره موږ د ریلیشن شپ څخه استفاده کوو چې څنګه استفاده کوو ریلیشن شپ څخه استفاده کوو ریلیشن شپ چې څه ویل کیږي په انګلیسي کې معنا زړه ریلیشن شپ معنی چې ارتباط قرابت وصلتیا نو ریلیشن شپ په مرسته باندې تاسو کولای شئ دوا یا درې یا څو ټیبلونو سره وصل کړئ دوا درې یا څو ټیبلونو سره وصل کړئ
د دې ټولو ډاټا بیا مشترک مشترک راځي څړا راځي مشترک راځي اوس نو چرلش شپ جوړو کم قانونونه کم رولونه کم اساسات لري هغه ورست ان شاء الله وایو اوس به زه وای راسم زموږ دغه مشکل به حال کو بیا ورست موږ شپ جوړول باندې سم کار وکړو ریلیشن شپ ته جوړوي اول د وار د خپل ټیبل ساختمان جوړ کی ساختمان د جوړ کی پدې کې هغه پیلډونه مشخص کړئ چې تاسو تاسو وا چې هغه تکرار نه ځي یو کلاس تکرار راځي بل شفټ تکرار راځي بل روم نمبر تکرار راځي بل ټیچر تکرار راځي دا شانسر چې شي راځي تکرار راځي نو زه د دې مخنیوي کوم پیسې کې دا ځین شګلن فرق ولري هغه مشکل نه لري نو موږ هغه پیلډونه چې د هر کار سره تکراریږي هغه جلا کوو او چې د هر شاګرد خپل پرسنل معلومات وي هغه جلا کوو نو دوه ټیبل ځین جوړو څو ټیبل ځین جوړو دوه ټیبل زبراست یو ټیبل به سب کم د سټوډنټ په نامه سره پاره کې به د سټوډنټ پرسنل معلومات مثال د نمبر دی آی ډی ده د ته نمبر ورکم بل کلاس نمبر دی د ته ټایپ نمبر ورکم بل فادر نیم دی مثال د ځنې فلونه اضافه کوم بل ورته وایم چې ایج عمر دی بل ورته وایم چې پر کم تاریخ باندې داخله کړه ده ډیټ ان ټایم پر ټایپ دی تور کوم او را به سم دی ته په ډیفالت والیو ډیټ ورکم چې اوسنۍ تاریخ اتوماتیک ولیکي او بل ورته چې فیس ورکړې دي کیا فیډ آیا فیس ورکړې دي کیا یس او نه به ته ورکړم دا به سات کم په نامه سره سټډنټ په نامه سره اوس یو بل کار کوم هغه پیلډونه کلاس شیفټ روم نمبر او ټیچر دا بیا ځا جلا پیلډ کې جوړوم چې کی جوړوم جلا ټیبل کې جلا ټیبل کې کلاس آی ڈی د کلاس نمبر د نمبر ټایپ ورکو بیا راځم ورته وام چې نیم په نامه سره کلاس کمې ټیچر دی او داغه سره ورسته په کم نمبر روم کې دی او په کم شیفټ کې دی دا ټیبل به سات کم پڅنا مسره ده کلاسز فنا مسره اوس راځم په کلاسز کې زه یو کلاس زف کوم اول نمبر کلاس ورته وام چې د ورډ کلاس دی ټیچر احمد دی په روم نمبر 15 کې اول شیفټ کې ډاټا مو څو ځو لیکل یو ځای مو لیکل یو ریکارډ مسره کې څو ریکارډ مسره کې یو ریکارډ په سټډنټ ټیبل کې راځم اوس ډیزاین ویو ته البته و ډیزاین ویو ته براسو زب د کلاس ډیزاین ویو ته ور راسم خیر درل شپ جوړول به ورس ان شاء الله وای زب یو ور جوړ ته جوړو به چې تاسو د دغه ګټه باندې پوسې چې د څنګه زموږ ډاټا تکرار مخنیوي وسو د کلاس اډیبل تر واخلو پر کلاس باندې به شیر دم کریټ بیکم اوس راځم په سټډنټ کې اوس نو موږ اته څو کلاس لرو یو کلاس می جوړ کړی څو واره می ولیکې کلاس یو کستا سو په یاد مخکنی ټیبل کې ما د هر ریکارډ سره کلاس هغه ټیچر نیم شپ میټول لیکم اوس راځه مرتبه مچ نوم احمد یو شاګرد مثال نو شاګرد داخله کیم نوم احمد دی د دایج نمبر دادی هغه کلاس په ایټی څو د کلاس نمبر 2 یو روم نمبر 15 کلاس نمبر یو نو یو ورته خو کله چې زه یو ورته ولیکم دا یو صرف ما ولیکم دا په دې معنی چې ما ته ولیکل چې د دې کلاس نوم ورډ دی د استاد احمد دی او روم نمبر 15 کې دی په اول شپ کې یعنی دا ټول معلومات موږ ولیکل صرف د 25 سره ولیکل یو دا غره کم پاتر نه مونږ د شاګرد تام چې حمید دی او ایج 15 کاله او فیس ورکړی دی دا غره کم نو بل شاګرد زپ کوم دا غره کم نو زیات شاګرد نه زپ کوم څو شاګرد می اضافه کړل شپارس شاګرد څو شاګرد شپارس دا غ شپارس شاګرد چې ما اضافه کړل د شپارس سره په کلاس کې یو یو ولیکي دا په دې معنی چې د هر شاګرد سره ما د کلاس نوم د ټیچر نیم او شپ نوم سره لیکل سر ان شاء الله خلاصو اوس تاسو ګورئ موږ هغه ډاټا چې مخکې تکرارن لیکل هغه مخنیوي وسو اوس که چیرې راسم په کلاس کې کلاس ټیبل ته راسم دلته که تاسو ګورئ یو مثبت علامه ور سره ستاسو که خلاص کوم په دې کې ځاګه شاګردان خالي کړی هغه ټول شاګردان اتوماتیک دراو ځکه د دوړ خپل چیش لري سره ارتباط لري پلان موږ خمان دي زپ کړه خلاص کړو زفای کړه د فادر دی مونږ سر ان شاء الله خلاصو اوس دلته ګورئ مخکې خو تاسو د هر ریکارډ سره به دغه شپ پرداشان لیکل خو اوس دغه مخنیوي موضوع کې ان شاء الله په کې ورکی به موږ تاسو وای د ډاټا کبیر تاسو سیمبل کوی او ځای کوی زما مخکې ډاټا په دیشه کسر لیکل چې د سټډنټ نیم به ملي کې د فادر نیم ملي کې د کلاس نمبر به ملي کې بیا د کلاس نیم ملي کې ټیچر به ملي کې روم نمبر به ملي کې شپ به ملي کې او د ایج به ملي کې دغه رقم د ډیټ به ملي کې پیډ به ملي کې دا دوغنه ډاټا چې مخکې دغه ورډ د هر وسر مات تکرار کوي ټیچر می دا ورډ تکرار کوي روم نمبر او شیفټ ګور د هر په خوا د هر وسر مات تکرار لیکل کوم نیو سر لیکل دا م ګور اوس یو ور لیکلی و خو په دې معنی چې موږ داس معنی لري لکه موږ د هر ریکارډ سر لیکلی داس معنی لري چې لکه موږ د هر وسر لیکلی اوس خو الته پرسیډنټ کې ما صرف د شاګردان نوم فادر نیم کلاس نمبر
او د ایج د ډیټ اف د پیس می رسوي دا معلومات مال ته رسول نه می ورته رسول د کلاس او د ټیچر نه صرف د خبر ځای ماما ز یو ورته لیکل چې مرته لیکل یو دا غیو د دغه ټوله پیلډونه نمائندګی کوي دا یو چې نمائندګی کوي د ټوله یعنی زموږ ډاټا اوس نسبت په خاطه اسانه سول په سټډنټ کې صرف د معلومات لیکل د حساب ډاو که زه یو نو شاګرد زپ کوم ته هم چې د بشیر احمد په نام سره او د د اج نمبر وزر وسه واب یادې په اول نمبر کلاس کې دی او د فادر نیمه جانان او ایج ولس کال او د تاریخ په سر کړی ګو د شاګر سر صرف ما یو ولیکل آیا د سر ولیکل چې د شیشر احمد دی آیا د سر ولیکل چې په اول نمبر شفت کې دی نیمه جو سر لیکلی کزه چې راسم وې ګورم اصلا کې ډاټا بشیر احمد جانان په اول نمبر کلاس کې دی کلاس ورډ دی ټیچر احمد دی روم نمبر 15 کې دی په اول شفت کې دی ګوره دا ډاټا ممنوت نظر ته لیکلی یعنی دغه تکرار مخنیوي موږ وکړو کوم نه وکړي صرف مې ما یو ولیکي هغه یو چې ولیکي یعنی دغه ټوله شان ما ورسره ولیکل که زراسه مې بل شاګرد حساب کم بیا هم دا رقم ته مې حساب ډاو سره او تم د خان په نام سره شاګرد دایج نمبر دی او په اول نمبر کلاس کې او د فادر نیم متام چې لال محمد دی ایج شول کال دی او فیس ور کړی ما بیا هم د سره معلومات لیکلي خو که چې ته وګورم د خان د لال محمد زی اول نمبر کلاس ورډ کلاس دی احمد ټیچر دی پنځم نمبر روم کې دی اول شفت کې دی هغه ټول معلومات اتوماتیک سره ویلې تاسو نو از موږ د تکرار مخنیوي وسو چې مخکې به ما ته ورډ څه د هاري وسر لیکي دا غره کم ټیچر هم د هاري وسر لیکي روم نمبر هم د هاري وسر لیکي شفت هم د هاري وسر لیکي دا ټول تکرار سره کم سو مخنیوي وسو د ریلیشن شپ ګټ خو ماشاءالله و پېژنل د زموږ مشکل او دغه حل مو انشاءالله د وسه سر کلاس اوس دغه کار چې موږ تاسو کو دغه کار موږ د ریلیشن شپ پمرسته باندې کو چې پمرسته باندې کو ریلیشن شپ پمرسته باندې تاسو کولای شئ چې د یو د دوه یا څو زیات ټیبلون ډاټا سره وصل کړئ سره کوم کوي سره مشترک کې سره وصل کړئ د ریلیشن شپ هغه مفهم او هدف دی ریلیشن شپ موږ تاسو درې قسمه لرو څو قسمه لرو درې قسمه ریلیشن شپ درو اصلا کې دوه قسمه دي خو معمولا موږ تاسو وایي چې درې قسمه دي اول قسم چې دی هغه 1-to-1 ریلیشن شپ ورته وایي چې ورته وایي 1-to-1 دوهم چې دی 1-to-many 1-to-many دا سیکنډ ډول دی 1-to-many او دریم ډول ریلیشن شپ چې بیا دی هغه څه دی money to money پدې نام سره مونږ شکو نو دا 1 to money پدې معنا سره دی چې په یو ټیبل کې زه یو ریکارډ لیکم په بل ټیبل کې د یو ریکارډ سره اړیکه لري سوري ریکارډ سره محمد صاحب د یو ریکارډ سره 1 to money پدې معنا چې په یو ټیبل کې زه یو ریکارډ لیکم په بل ټیبل کې د زیات ریکارډونو سره اړیکه لري او money to money زیات ریکارډونو د زیات ریکارډونو سره په نو ټیبل کې اړیکه لري اوس ګوري دا غستاس کا فهمو مر تاسو په کلاسز ټیبل کې مخکنی ټیبلونه کې په کلاسز ټیبل کې یو کلاس اضافه کی په هغه ټیبل کې بیا زیات شاګردان ورسول یعنی یو کلاس د زیات شاګردان سره ارتباط پیدا کی نو دته پر موږ 1 to 1 ریلیشنشپ پای چې ورته وایو 1 to 1 اوس برا زب یو دنه بل 1 to 1 ریلیشنشپ جوړ کبه 1 to 1 او 1 to money to money به ان شاء الله بیا سبل اخر وایو کریټ راځم یو ټیبل جوړم ورته وایم چې د ټیبل کې زرا زم کلاس آی ڈی یدا ور بځه بل مثال ورکړم یو بل مثال د ټیچر ټیچر آی ڈی نمبر د ټیچر آی ڈی د ډاټا سټر کوم نمبر بیا نیم چې په څه نام سر دی لاس نیم چې تخلص چې دی او دا غ رقم پسې د کانټاکټ د ټلیفون شمیره نمبر ایمیل او ویب ادرس دا مې د ټیچر معلومات څه پوکړل سب کړل راځم دا سب ته د ټیچر په نام سره راځم یو بل ټیبل جوړوم او تا بل ټیبل کینو زه چې ټیچر کوم ارم دا غدا فارز د کلاس اوس کلاسونو ور کوم کلاسونو ورته جوړوم چې د کلاس په نام سره د دې ته بل ټیبل جوړوم ازم کلاس د فار آی ڈی د دې په نمبر را ټایپ ورکوم د دې کلاس نوم څه دی او په کوم شفت کې دی او ټیچر کوم ټیچر ورته وای او دا غس خره ورسته پسې ډیټ په کوم تاریخ باندې شروع شوی دی او اند په کوم تاریخ باندې ختمیږي د دوار ته ډیټ ان ټایم را ټایپ ورکوم دا ټیبل به ستوم پس نام سره د کلاسز په نام سره اوس زغوانم چې د ټیچر ټیبل کې کوم ټیچر چې حساب کم کوم زمرج یو ټیچر دی په کلاسز ټیبل کې زیات کلاسونه واخلي مثال یو ټیچر ګمارم پاور شفت کې به یو کلاس ورکوم دوم شفت کې به یو کلاس ورکوم دریم شفت کې به یو کلاس ورکوم په مختلف شفتونو کې یو کلاس ته جوړم نو برز موږ یو ټیچر کولای شي چې مانه کلاسز واخلي
نوزر ازما د ټولو د فاره د ریلیشنشپ جوړول د فاره ډاټا بیس ټولز راځو ریلیشنشپس رخلاصو ریلیشنشپ چې مکل رخلاص پر شو ټیبل باندې کلک کوو خپل ټیبل نه اضافه کوو د کلاسز او ټیچرز دوه ټیبل نه بز اضافه کوو اوس نو د ریلیشنشپ جوړول د فاره کم رولونه کم قوانین موږ لرو زه خو د دوه ټیبل تر باندې ارتباط جوړو ریلیشنشپ جوړول قوانین اول دادي تاسو باید په دوار ټیبلونو کې یو پیل د دې لپاره مشخص کړئ چې دغه په مرسته تاسو شپ جوړ کړئ اوس په کلاس ټیبل کې ما ټیچر پیل او په ټیچر پیل کې ما ټیچر آی ټی پیل ورته مشخص کړی دی دا ته پیلونه مشخص کړئ کوم پیلونه چې تاسو ته مشخص کړی دی هغه باید د یو ډول ډاټا ټایپ درلودونکی وي په دې معنی کې د ټیچر آی ټی نمبر ډاټا ټایپ درلودي دغه فیلڈ ہم بائے نمبر ڈاٹا ٹائپ ودری کدے شارٹ ٹیکسٹ لو دے ہم بائے شارٹ ٹیکسٹ ودری کا کرنسی در لو دے بائے ہا کرنسی ودری دوڑا بعد سیم ڈاٹا ٹائپ ودری درے میں خبر نو داد ز غواڑا مچی ون ٹیچر تم منی کلاس نو جوڑتا نو ہا فیلڈ ہا ٹیبل باقی کی تاس یو ریکارڈ جوڑو وی او باقی کی تاس تا من داغا دا پار تاس منی کلاس نو ورکوی نو پاغه و کی بتاس پرائمری کی ولگوی نو زرا زما ڈیزائن تا پاغه مربوطه پیلټ کې کم پیلټ ما درل شپ د پارځن غړي کړو ټیچر آی ڈی نو هغه ته پرایمری کی ورکوم کنټرول ای سب ته مې کنټرول ډبلیو کلوز مې نو اوس بداسې کار وکي چې ټیچر آی ڈی برا واخلی د غبل ټیبل کې چې کم پیلټ د ځان غړي کړو پرغه پیلټ باندې به ډراپ کی اوس دلته تاسو ته ښکارا کی چې تاسو د ټیچر ټیبل څخه ریلیشن شپ جوړوي کلاسز ټیبل ته د ټیچر آی ڈی وسلوي د ټیچر سره انفورس ریپریزنشنل انټیګریټی کچیر وایز دلته په کلاسز ټیبل کې ډاټا انسرټ کوم د دې ځما څه غوښتنه وکي ما دې ته وحد سي تر څو زبا ټیچر دغه لپاره جوړ کما ول کیسکیټ اپډیټ ریلیټډ ریکارډز یا اپډیټډ فیلډز کزه چیر دا سه کار وکم دته مې د ټیچر آی ډی تغیر کړل دته دې اتوماتیک آی ډی سره تغیر سي کوم دلته نوم تغیر کړل دې اتوماتیک آی نوم سره تغیر سي محمد اسامه توجه او کیسکیټ ډیلیټ ریلیټډ ریکارډز کما دلته یو ټیچر ډیلیټ کړي داغه مربوطه کم کلاسونه چې دی هغه جهان ډیلیټ سي په کلاسز ټیبل کې ځکه چې ما پاینټس 1 ټو 1 ریلیشن شپ جوړو کله چې مدا قوانین ورته انتخاب کړل کریډ کو نو تاسو ګورې دی لیکل چې ما پاینټس پیدا سول ته 1 نیوښتا سول او ته 1 نیوښتا سول یعنی زموږ 1 ټیچر کولای شي په کلاسز ټیبل کې د زیات کلاسونو سره ارتباط پیدا کړي کله شپ مو جوړ کړل اوس راځم سیو هم اوس ځم کلاسونه جوړو راځم ورته چې اول نمبر کلاس ورته ما چې د وینډوز کلاس دی او دا په اول نمبر شفټ کې دی ټیچر ورته دوم نمبر ټیچر دی او دا د 2021 کال د 2 میاشتې په څلورم تاریخ شروع کیږي او اینډ د 2022 کال د 2 میاشتې په څلورم تاریخ زه چې اوس کلینټر وهم دی ما نه پریږدي دا ریکارډ انسرټ کوم نیم پریږدي ولی یو مست اډ اور چینج ا ریکارډ بیکاز لیټر ریکارډ از ریکوایرډ ان ټیبل ټیچر تاسو باید په ټیچر ټیبل کې اول باندې ریکارډ انسرټ کړئ که تاسو په یاد یا موږ تاسو هغه اول ټیک مارک وکړي انفورس ریفرنشل انټیګریټی چې تاسو کچيري په ټیچر نیوی ګمارلې هغه د پاره تاسو نشئ کولای چې کلاس جوړ کړئ نو اول کار بزاس کوم چې ټیچر بدرو ورته اول نه په ټیچر چې چر اډي څور کوم یو مثال زره تاسو 250 اډي ور کوم سایټ مارک 250 سم نمبر اډي ټیچر ورته ما چې څوک دی بشیر احمد دی تخلص افغان دی کانټاکټ همدغه یو دی ایمیل ادرس همدغه یو دی وی بی همدغه یو څو ټیچر اوس ما وګمارل یو بل ټیچر هم کومارم 200 دیش آی ڈی ورته هم چې وحید احمد او تخلص عمرې او دا کانټاکټ دی دا ایمیل دی دا یو ویب دی بل ټیچر هم کومارم زم 200 دیش آی ڈی ورکوم ورته هم چې دا څوک دی خان دی او ورته هم چې د فادر نیم شلی فر دی ورته هم چې دا ټلیفون شمیره ده دا کانټاکټ دی دا ایمیل دی زه چې کله انټر وهم دا ریکارډ نه پېټ چې جوړ سي ولې دا به تاسو ته وایس فرین شابوش موږ ته ټیچر پای دې کې پرمر کې لګولې ته نو هلته زه سیم آی ڈی نه سم کارولای یو ډول آی ڈی نه سم کارولای نو زه تمته بل آی ڈی ورکوم 215 شې دي هر آی ڈی چې بل تاسو کم سندنس اوس موږ څو ټیچرز جوړ کړل درې فلټن اوس نظر اعظم اول نمبر ټیچر ته کلاس جوړو ورته د کلاس آی ڈی اول نه مې ورډ کلاس دی او څلرم شپ کې ټیچر څوک دی اوس که ما غا ول ټیچر ورکو دا غاډي څو 200 250 نو زه چې 250 لیکم څو لیکم 250 چې دا 250 مې ولیکل دا په دې معنا چې دا دې ټیچر چې څوک ورته وګمارل سو بشیر احمد افغان دا چې پنځه مره ټول معلومات سره ولیکل دا په دې معنا اغه ډیټ ته لیکم اعظم دوهم نمبر کلاس ورته هم چاغه هم ورډ کلاس دی په دریم نمبر شپ کې ورته هم دا هم وحید احمد استاد سره کوم او بل د ورډ کلاس جوړو ورته هم چې دا هم پنځم نمبر شپ کې د دې ټیچر هم څوک دی وحید احمد
بشیر احمدی کوي احمدی څلرم ور تام چې د وینډوز کلاس دی په څلرم نمبر شپ کې ور تام ته زړه وسو دیش ولا ټیچر دی کوم یعنی دوه سو دیش ټیچر چې هر څوک دی دغه کلاس د ټولو معلومات ثبت شو دغه رقم بل کلاس جوړوم ته می صاحب پنځم نمبر کلاس ور تام چې دا هم ته ورډ کلاس دی په دریم شپ کې ور تام چې د ته په دوه سو پنځه دیش نمبر آی ټی ور کوم اغه د واسه پنځه نمبر اډیټ د هر استاد و ته په دې معنی چې د کلاس هغه ته اساینس یعنی اوس کچی راس مر د ټیچر ټیبل د خلاص کو نو وړاندې د وحید احمد کلاسونو وګورم د سر د غښنی د مثبت علامه د خلاص کم نو د څو کلاس لري یو کلاس لري خان څو کلاس لري یو کلاس لري پنځم نمبر کلاس او بشیر احمد څو کلاس لري درې کلاس لري نو موږ هغه مخکې چې ډاټا د هر وسط د هر غوري مخکې ما دار کم کار کوي د کلاسونو کې کلاس نوم به ملي په کم شفټ کې دی کم ټیچر دی د ټیچر نوم چې دی لاس نیم چې دی د ټیچر ایمیل ادرس هغه ریچر مکمل مل مل د هر کار سره لیکل خو زه هغه نور ته لیکم صرف دلته د غاډ نمبر ورته لیکم چې دا پلان کې نمبر ټیچر استاد یا په اصطلاح باندې معلومات دي اوس که زه راسم دلته دغه کیوري به ورسته ان شاء الله موږ وایو اصلا کې د دې هدف داسو موږ تاسو معلومات سره کم کړل په جلا جلا ټیبلونو کې مې سره کړل او ډاټا اوس تکرار نه لیکو ډاټا یو ځای لیکو خو هدف مدارکم دی لکه موږ چې دغه ډاټا د هر وسه تکرار لیکو دا سیمانه لري لکه موږ د هر کلاس سره ګوري ورډ کلاس دی وحید احمد د بشیر سره ګور دا بشیر افغان دا څو ځای موږ لیکل دي البته اصلا کې موږ یو ځای لیکل دي خو د ریلیشن شپ ګټه دا اصل چې موږ یو ځای ولیکل دغه هر وسه تکرار ما نه لیکل نو هغه تکرار وسه سره لیکل کیږي حالت نه لیکل کېدل اوس د مثال په ډول سره پنځم نمبر یا پیسله اووم نمبر کلاس ده په کومه ورته وایم چې د اکسس سیم دی په شفټ نمبر درې کې او ټیچر ته وایم چې دوه سوه دېرش ټیچر دی څوک دی دوه سوه دېرش هغه نور معلومات اتوماتیک ورته انسرټ شول یعنی هغه بل ضرورت نه لرم چې ورسره ولیکم چې دوه سوه دېرش نمبر ټیچر نو وحید احمد دی او تخلص عمر دی دا ټلیفون شمېره ده دا ایمیل ادرس دی ویب دی هغه معلومات زه اوس نور سره لیکم یعنی هغه اوس اکسس په خپل اتوماتیک سره لیکي بیا ورته ګوري اتم نمبر کلاس ورته وایم چې دا د پریمیر فیصله باندې کلاس دی ورته وایم په څوم شفټ کې په پنځم شفټ کې وایم چې دا دوه سوه پنځوسم نمبر ټیچر ته ورکم اتوماتیک بشیر احمد افغان هغه ټلیفون شمېره هغه معلومات نو هغه ډاټا تکرار مخنیوی وسو که نه وسو مخکې به دا هر وار د هر وسر ما دغه شان لیکل خو زه هغه شان نه ورسره لیکم صرف ورته ولیکم دوه سوه پنځوس دی اتوماتیک هغه شان ته ولیکي که دوه سوه دېرش ته لیکم اتوماتیک یې ولیکي که دوه سوه نوي ولیکم اتوماتیک دی هغه لیکي دوه سوه نوي ټیچر خو بیا موږ نه لرو موږ یوازې هغه ډاټا انسټولای چې موږ په ټیبل کې لرو دوه سوه دېرش لیکم هغه کوم مشکل نشته وکړي سر مې انشاءالله خلاصو بلې چې ورکوه.